Bismillahirrahmanirrahim. Welcome to all of you in my channel. Next چې کوم ټاپک دی زموږ سره نو هغه دی مایکروسکوپي. مایکروسکوپي څه ته وایي؟ د مایکروسکوپي هیستوري به وایو. د دې نه علاوه زموږ سره د مایکروسکوپ په اړه کې دوه ټرمونه دي. ون از دی ریزولوشن او نیکسټ چې کوم دی زموږ سره هغه دی میګنیفیکیشن. په دې باندې به بحث کوو او لایټ مایکروسکوپ به ډسکس کوو. مایکروسکوپی د یوز اف مایکروسکوپ کله چې ته استعمال کی څه شی استعمال کی مایکروسکوپ او په دې باندې ماینوټ لیوینګ ثینګز ویني واړه لیوینګ ثینګز ویني نو دې امانت بیا سوي مایکروسکوپی ورته وي. هاوس مایکروسکوپ څه ته وي؟ نو دا یو داسې ډیوایس دی چې په دې باندې موږ واړه هغه څیزونه یینو کوم چې موږ په عام نظر باندې نه یینو. صحیح شو؟ مایکروسکوپ یو داسې آله ده چې په دې باندې موږ هغه واړه څیزونه یینو کوم چې موږ په عام نظر باندې نه یینو. نو دا خو دا دوه ټرمونه شو. اوس راځو هیستوري اف مایکروسکوپ ته چې د مایکروسکوپ هیستوري څه ده. نو یا ساتئ یو ساینټیسټ دی زیچریس جنسن او بل د هغې چې دی زموږ سره زوی دی د هغې نوم دی هینس جنسن. دا دوه چې دی زموږ سره ساینټیسټ دي دا بیسیکلي اوسو نو ورټو ګلاس میکر دا چشمو سازول والا. صحیح شو؟ ان هالینډ کې they discovered first microscope in 1595 په 1595 کې دی اولنې مایکروسکوپ سره ډیسکور کړی دی ساس کړی دی. دوی چې کومه مایکروسکوپ نو هغه یو سیمپل ټیوب زموږ سره یو ټیوب شیپ یو پیپ او د هغې په دې دواړو سر باندې لګېدلو لینز دوه څیزونه استعمالیږي په دې فزکس کې یو لینز یو بل میرر. نو چې کوم څیز کوم سرفیس ریفلیکشن کوي نو هغې ته موږ میرر وایو او کوم چې لایټ بینډ کوي یو سایډ ته بل سایډ ته نو هغې ته بیا لینز وایي. دې چې کوم مایکروسکوپ تیار کړی د هغې میګنیفیکیشن پاور یعنی میګنیفیکیشن مطلب دا دی چې یو څیز ته څومره غټولی شي زوم کولی شي. سیمپل په دې موبایل کې زومینګ وي هغه زموږ سره د 3x نه والا د 9x پورې دا x استعمالیږي د څه لپاره میګنیفیکیشن لپاره. نو 3 ګونه نه والا د 9 ګونه پورې دی چې دی یو څیز به څه کوو هغه به غټاوو. دویم چې کومه ساینټیسټ دی هغه دی انټان وان لیون هوک. انټان وان لیون هوک د پیدا شوی په 1632 کې دی او پات شوی په 1723 کې دی. دا یو ډچ ساینټیسټ و نیدرلینډ والا. دی چې کوم مایکروسکوپ ساس کړی و هغه مچ بیټر و د دې بل نه چې دی نو دا زموږ سره ډېر ښه و. ساپاس لیوینګ کریچر دی په اوبو کې په اول ځل چې یو لیوینګ کریچر لیدلی یعنی زنده څیز یې لیدلی دی. مخکې چې کومه دی دوی داسې کنسپټ نه ورکړی د لیوینګ ثینګز په باره کې او دی چې کومه څیز ولیدو هغې ته یې نوم کېښودو انیمل کیولس. د دې چې کومه میګنیفیکیشن پاور و د چا د دې د مایکروسکوپ نو هغه زموږ سره 250x نو. دی انټان وان لیون هوک ته فادر اف مایکروسکوپي موي او د پس مایکروسکوپیسټ و یعنې د اولنې مایکروسکوپ سازول والا و. د نورو هم ساز کړی خو دغه چې دی دومره پاورفول نه نو کریډټ چا ته لاړو انټان وان لیون هوک ته لاړو. اوس موږ دې نه پس ډسکس کوو چې میګنیفیکیشن څه ته وایي او ریزولوشن څه ته وایي. میګنیفیکیشن اینډ ریزولوشن. میګنیفیکیشن څه ته وایي؟ د مایکروسکوپ هغه صلاحیت هغه قابلیت په کوم باندې چې دا یو وړوکی څیز غټ کړي دې صلاحیت ته موږ څه وایو میګنیفیکیشن. د کیپیسیټي اور ایبیلیټي اف ا مایکروسکوپ ټو انلارج دی اپیرنٹ سایز اف ا سمال آبجیکټ از کالډ میګنیفیکیشن. دلته یو ټکی استعمال شوی دی اپیرنٹ. یو زموږ سره ایکچوال سایز او بل یې زموږ سره اپیرنٹ سایز. نو ګورئ په دې مایکروسکوپ کې نه دی زموږ سره یو چې دی زموږ سره لایټ سورس وي بل سټیج پکې بل پکې زموږ سره ابجیکټیو لینز وي بل پکې آی پیس لینز وي. نو د سټیج پورې لاندې دې کې میګنیفیکیشن نه وي شوی کټ شوی نه وي. نو په دې ټایم کې دې تصویر ته موږ څه وایو ایکچوال سایز ورته وایو. او کله چې بیا د دې دوه لینزونو نه دا پاس شي د ابجیکټیو لینز نه او بل د چا نه د آی پیس لینز نه نو د دې سایز بیا غټ شي نو دې ته بیا موږ اپیرنٹ سایز وایو. اپیرنٹ سایز څومره دی چې دا یې څیز غټ کړی دی. This is basically what magnification. The capacity or ability of a microscope to enlarge the apparent size of a small object is called magnification. Apparent size ظاهري size ته هم وایي. Magnification power of light microscope is 1500x. د دې چې کومه پاور دی هغه 1500x دی. How magnification can calculate? ته به د یو مایکروسکوپ چې کومه میګنیفیکیشن پاور دی هغه به څنګه کلکولیټ کوې. نو دوه قسمه لینزونه لګېدلي یو ابجیکټیو لینز یو بل آی پیس لینز. ابجیکټیو لینز دا د سټیج ته نږدې ابجیکټ ته نږدې
او آی پیس لینز کوم چې موږ پکې ګورو هغه ته آی پیس لینز وایي. نو دغه چې کومه پاور دی فار ایگزامپل زما د 10x دی صحیح شو او دلته چې کومه دی هغه هم 10x دی. دې دوه له بازار ورکې دینه وراشي 100x نو 100x د څه شو میگنیفیکیشن پاور شو. objective lens ضرب eyepiece lens is equal to magnification. اوس دویم چې کومه دی هغه ریزولوشن دی. ریزولوشن دی ته وایي بیسیکلی چې دا دوه کوانټي دا ته څه د یو بل نه سیپریټ کا او واضح ہے شو کا. the ability of a microscope to differentiate واضح کول فرق راوسته between two close objects. د دوه close object په منځ کې فاصله خوده. this process is called what resolution. اوس دلته یو خبره یا ساتئ فار ایگزامپل یو مایکروسکوپ سره میگنیفیکیشن پاور سیوا دی. دې مطلب دا نه چې ریزولوشن پاور سره هغه زموږ سره سیوا دی داسې نشي کېدی. اکثر داسې چې ریزولوشن پاور سیوا شي میگنیفیکیشن بیا زموږ سره کمی یا ریزولوشن کمی میگنیفیکیشن غټي نو دا زموږ سره دا کیسونه په دې کې کېدای شي. resolution the ability of microscope to differentiate between two close objects. The human eye can differentiate between two objects at least 0.1 millimeter apart. زموږ د سترګې چې کومه ریزولوشن پاور دی که چېرته د 2 پوینټ په منځ کې فاصله څومره وه 0.1 millimeter apart یعنی دومره فاصله وه نو دا تا ته apart دا تا ته جدا کولی شي جدا یې درته ښودی شي. resolution of light microscope is 0.2 micrometer. د دې چې کومه ریزولوشن پاور دی نو هغه سره 0.2 micrometer. نو یو څیز واضحه کول صفا کول this is basically what resolution. یو څیز غټول this is basically what magnification. دې پسې موږ ډسکس کوو چې لایټ مایکروسکوپ څنګه کار کوي او په دې کې کومه پارټ دی. نو ډسکس کوو لایټ مایکروسکوپ. لایټ مایکروسکوپ از ان انسټرومنټ دا یو داسې آله ده چې دا استعمالوي لایټ ورسره په دې کې څه لینزز دي چې دا موږ ته ښایي وړوکې سمال چې کومه ابجیکټ دي لکه فار ایگزامپل سیل. لایټ مایکروسکوپ یو داسې انسټرومنټ دی چې دا موږ ته دا استعمالوي لایټ ورسره په دې کې لګېدلي لینزز او په هغې باندې موږ سمال ابجیکټ چې لیدی شو لکه فار ایگزامپل سیل which we cannot see with our naked eye. کومه چې زموږ سره په عام نظر باندې په دې خالي نظر باندې موږ نشو لیدی. په دې کې څنګه کار کېږي نو یا ساتئ زه تاسو ته پکچر لګوم. په دې کې د ټول نه اول رڼا راشي. رڼا د څه نه راشي د ایلومینیټر نه یا د سورس اف لایټ نه راشي. دې کې بلب هم کېدی شي او د دې علاوه د نور رڼا پکې هم استعمالیدی شي. دغه رڼا چې دی دا بیا پاس کېږي د سامپل نه کوم څیز چې ته څه کې لیدل غواړې. then through objective lens بیا چې د objective lens نه پاس شي هلته د دې تصویر چې انلارج شي بیا هلته د دې میگنیفیکیشن وشي یعنې غټ شي. then from eyepiece lens بیا د eyepiece lens نه پاس شي هلته دا فردر لارج شي او کلیر امیج پاتې شي شو شي. نو دا زموږ سره how it work. اوس د دې ټایپس دي دوه ټایپس دي یو سیمپل لیول کمپاوند. نو تاسو به اکثر لیدلی ډاکټرانو چې داسې یو شیشه وي صحیح ده زه تاسو ته لګوم دا شیشه چې ده زموږ سره صرف سیمپل یو لینز دی او دا د مایکروسکوپ په طور کار کوي ځکه چې په دې باندې ته واړه څیزونه لیدی شي. نو داسې مایکروسکوپ چې په هغې کې سنګل لینز لګېدلی هغې ته څه وایي هغې ته مونږ وایو سیمپل. او چې کوم کې زموږ سره د یو نه زیات لینز وي ابجیکټیو لینز وي آیپیس لینز وي نو هغې ته کمپاوند مایکروسکوپ وایي. په دې کې ډفرنټ پارټ دي هغه پارټ ډسکس کوو. په دې کې اولنی چې کومه پارټ دی هغه د آیپیس یا اکولر لینز کوم چې په دې ټاپ باندې لګېدلي ویر یو لوک کوم ځای کې چې مونږ ګورو او دا د دې نه رالر کېږي. میگنیفیکیشن یوزولي 10x د دې چې کومه پاور یا تقریبا 10x دي. بیا پکې ابجیکټیو لینز وي دا د سپیسیمن یا سامپل ته نږدې وي سټیج ته نږدې وي. د دې پاور چې دی ډفرنټ کېدی شي 4x وي 10x وي او 40x وي او داسې 100x پکې هم راځي. سټیج چې دی دا پلیټ فارم دی یو فلیټ سټرکچر دی پر سلایډ او په دې باندې موږ څه کوو سلایډ وو. هولډ سپیسیمن په دې باندې ته سپیسیمن دی بل په دې باندې هولډ کلیپس وي هغه چې دی دا سپیسیمن تاله څه کوي کلک کوي یعنې بیا ړاقي نه. بل پکې لایټ سورس دی یا ایلومینیټر دی کوم چې لایټ چې دی هغه بره لیږي. کنډینسر پکې لګېدلی تاسو وینئ په دې پکچر کې دا کمی یا زیاتې اماونټ اف لایټ رڼا کمه ده سیوا کولی شي سیوا ده کمولی هم شي. فوکس ناب پکې فوکس ناب دغلته لګېدلی. فوکس ناب چې دی دا دوه قسمه وي کورس ناب او پاین ناب. کورس ناب هم دې ته وایي چې مطلب تا ته یو څیز نه ښکاري نو ته څه چل وکړه دا سټیج بره او کاته بوتلی شي چې تا ته مطلب تصویر ښکاره شي د هغې لپاره کورس ناب استعمالېږي.
او بیا یې صفا کې نو د هغې لپاره بیا پاین نه بیا استعمالېږي. میگنیفیکیشن پاور د لایټ مایکروسکوپ 1500 ایکس او ریزولوشن 0.2 مایکرومیټر یا ساتي 1 مایکرومیټر برابرۍ د 1 ډیوایډ بای 1000 ملي میټر. نو دا به څو برابر شي؟ 0.2 مایکرومیټر به برابر شي 0.2 برابرۍ په 1000 به ډیوایډ کړئ نو دا برابر شي 0.002 ملي میټر. نو دا 0.2 مایکرومیټر په ملي میټر کې د دې برابر دی. دا و زموږ سره لایټ مایکروسکوپ. په نیکسټ کلاس کې به ان شاء الله مونږه الکترون مایکروسکوپ ډیسکس کوو. تھینکس فار واچینګ. والسلام.